السلام علیکم نبی بی دیو تراستا تول کلی وای امید لرم چې تاسو ټول به او جوړ خوشاله وای جون په مزو کې به وای پنجاب کې ډیر زیات دردناک واقعیا را مخې ته شوی دا چې خسته الګ په یالانه نه قربان دي ډیر زیات به دل دې سره کتل شوی دا الګ د نخم کلاس سټوډنټ تو ټول ډول پسې ولغړي دي دا الګ کې ډیر زیات به دل دې سره پس ټول کې قتل کړي دي دا الګ چا قتل کړي کو چې تاسو د دې پوره معلومات نه ځان خبر دی غواړي کو څه پوري چا زموږ چینل مخه نه وي سبسکرایب کړي زموږ چینل مخه سبسکرایب کړي ترې نشان څه مخه وه چې د مو خالي وا نوې معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي کیږي ډیر زیات انتخابي دردناک واقعیا په پنجاب کې را مخې ته شوی دا خسته الګ په یارانو قربان دي ډیر زیات بدل دي سره قتل شوی دی خسته الګ د نخم کلاس سټوډنټ تو د خپل سکول وایي چې اصل به خبرې نه کولې د ځان نه به غاتو سره غپ نه لګاو او ډیر زیات کسان ته پسې لګی دي او خاص هغه چې کسان مجبور شو چې کله دا د سکول نه وروته هغه کسان ګیر کو اولې په ډیر زیات ظلم او کوبې د هغه ظلم نه بعد ډیر زیات بدل دي سره قتل هغه کس په پسې پوره یو ورس کسان نو وشت او په یو لاسو کسانو باندې دا غخسته الګ ډیر زیات به دل دې سره کتل خو تاسو پلار دې زیات جاری وای چې د انصاف مطالبه کوم ماته به انصاف دې زل ملو شي خو زه اوس په لې داس دې وکیل مخې ته شوی دي خو زه په لې چاته انصاف نه دې ملو شي خو زه به د حکومت نه داسې په جوش مطالبه کوم داسې به زه احتجاجونه کوم چې زموږ به ته انصاف ملو شي دوستانو کو چې زموږ د ویډیو په غشي وی زموږ چینل مخه سبسکرایب کړئ ترې نشان څخه مخه وه چې موږ خلیوان نه معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي کیږي.